مشرکان اور دیو کلو چا وی د اللہ نه غیر کمزوری مخلوق تا وزن کی پاغي باندې وتا تخویب ذکر کړو او اخر کې بشارت مؤمنان وتا اوس د اللہ رب العالمین یو بل زجر ذکر کړي دی کې مطلب دا دی چې دا دین د عوامو یا د سمولیان د خواهشاتو تابع نه دی بلکه د خواهشات دین چې هغه شرک او بدعت ده د حق دین چې د رچار خواهشات تابع نه وي ليس بعمليكم نه دي دین او جزاء ستاسو کارزوګانو باندې موقوف ليس من ليس دخول الجنه جنت ته داخليدل او دا غننګه دین او جزا موقف کېدل دا نه دی به امانی کوم ستاسو پارزوګان پورې تړلی د دین په باب کې چې ارزو نه چلی ولا امانی اهل الكتاب او نه دا دین موقف دی پارزوګان د اهل کتاب باندې مطلب دا دی چې د دې خواهش تابع نه ده چې چاته به جزا ملويږي او دین به کم یو حق دا دې به خواهش پورې تړلې خبره نه ده چې دی به کوي لګې شرک او بیا به وایي چې نه مونږ ته سزا نه میلاویږي بلکې مونږ ته خو به اجر میلاویږي دا خو مونږ ښه کار کوو دا خیال غلط دی ستا به خیالات او په ارزوګانو فیصلې نه دي بلکې قانون د الله دا دی من یعمل چا چې عمل وکړو سوءا د بدی یجزی به بدله به ورله ورکول کیږي عمل د بدی وکړلو سوء نه مراد خو یا کفر او شرک دی دل بخامه خام بدل ورکول کیږي د جهنم عذاب کې به نشه د پار یسو ان مراد له ګنا ده چې معاف نشي نشي پاتې شي نو الله به جزا ورکوي په دنیا کې م الله ورکوي د بعضې ګناهونو سزاګانې لکه مؤمن ته ورکوي تر دې پورې چې د باندې غم راځي تکلیف راځي په خپه کې ازلی ماتیږي په دین ګناه رژېږي دل سزا ورکول کیږي چې آخرت ته پاک کی او کسه به پاتې شي به بدل بدل ورکه ولا یجد له او نه مونږ کیږي د پاره دی بنه مو وی ځان د پاره من دون الله سوا د الله نه ولی هم سو دوست بچ کوم کې ولا نصير او نه مددگار و من يعمل من الصالحات اوس د اخرت زیر بشارت هغه ذکر کوي چا چې نیک عمل کوو او مؤمنو کناری نه کزنانی الله به ولا بدل ور کوي عدالت دې دین حاصل ذکر کړی هغه دې ایمان او عمل صالح ومن يعمل جاج عمل كل من الصالحات دې نیکو اعمالنا په سنت طریقه باندې زندگی تیری من ذکر کناری نه وی او انثى او کزنانی کدا عمل د نیکې نارینه کې کزنانه کې الله دونه لا جوړ ورکې دا نشي نه زنانه لینا ورکې نه چې زنانه کې تقوا او په دین عمل کې یغې نه من لا جوړ ورکې بلکې کله د سړی نه ډیر ورکې چې کله دا غې نه ښه عمل کې او هو مؤمن او حال دار چې دا به مؤمن وي او هو مؤمن نو سزا کوي کې ایمان نه او توحید نه وي او عمل نه قبليږي فاولئك هم ذاك سان يدخلون الجنه بداخليه جنته ولا يظلمون قضيبا بظلم شكيل نقيرا فقدر دداغ دا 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 نقيرا نقر
هغه ټونګي ترې لیکي په اداغه باندې مخوکه باندې دې کجوري د اډوکې شي دې شاته دې ملا باندې یو وروکه غوندې داغي الله دوم رسول الله بچانه کوي ومن احسن دینا ممن اسلم وجهه لله دا اوس د مخکې بشارت د پاره یو علت ذکر کوي جنت ته انسان ځکه داخليږي چې دې انسان دین خپل له او دې ملت د ابراهيم عليه السلام سره موافق ده ملت ولا جنت ورکې ځکه ابراهيم عليه السلام دا غد دین د توحید او په توحید باندې الله جنت ورکې ومن احسن وصول به خستا دینا په اعتبار د دین باندې ممن دا اچانا اسلم وجهه چې تا دې کړې د خپل مخ لله د الله لپاره اسلم د اسلام په معنا د انقیاد او د تابعداري نه ځان مکمل تابعدار کړل ابه مخکې مو ویلو وجهه ځکه ذکر کړل مخ اشرف اندام دې مراد ته ټول بدن دې د دنیا مخې ست دین د چای چې خپل ځان الله ته تابع کړل او هو محسن او دې خې ست عمل کوم کیندې چ عمل کین په اخلاص یې کوي او په عقیده توحید یې کوي او تبعات بدار د ملت ابراهیم ادم ملت ابراهیم علیه السلام حنیف چې کله کو د الله په توحید باندې واتخذ الله نیول او الله ابراهیم ابراهیم علیه السلام لرا خلیلا خالص دوست خلیلا خلیلا را دوستی خلت خالص دوستانه ته چې په زړه کې د بل چا ځای نه دبل چا دوستی اپا که بیانه زیگی داسی خالیص دوستانه ابراهیم علیہ السلام تا زکر خلیل اللہ وی دا اللہ سید دوانا خالیص دوستانه وی چا دبل چا امین اپا که بیانه رات لی نی بچی تا کتر چی خوبی ولی دا چی زب ہے که بس تیار شد چو تیل خضا پرید اپا غشاو میدان که بیت اللہ بخواکی سرد ورو کی ماشون تیار شد دا اللہ دا پار ورو تا دنگلو تا تیار شد بس یو اللہ بانی نظرو او نور دیشن بیانه کتر ولله ما في السماوات وما في الارض دي تمثله توحيد ویلیکي مطلب دا دی چې الله رب العالمین متصرف ده او عالم الغیب ده ادي ته لیکي خلاصه د الله د صفات او دا خلاصه د دین ابراهيمي ولله خاص د الله اختیار کې ما في السماوات ايش بسمان کې وما في الارض او اوس چې بزمګه کې دي وكان الله رضي الله بكل شيء محيطا فارسل من راجرونك الله يرسل راجر كره ديوان في علمه وقدرته فخل علم وقدرتك ويستفتونك في النساء ده اصل كي تپوس كلام صحابه مبارد زنانونك او مبارد مستضعفينك ندا آیت مزید وزا حتی پا غدرین آیت مانی چه دی صورت پر ابتدا کی ذکر شد چه عرب برا لگی دل دی جاہیت پا زمانه کی یو جنیبا و یتیما و قاتشو نغیسر بی زیتے کولو عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی دا آغا چا پا بارکی دی دا آیت چی یو یتیما جنیبا دا آغا پا تربیت کی پاتشو اکلار بی مڑو دی جنیبا یا حسن او مال بو سڑیرو خایس به مومال به ندی سړی ور سره په نکاح کې رغبت کول مينې به کوله چې په نکاح به واله مس کمال مس شته خستم خو به زیته دا کول چې مہر به له نور کول مہر به نه دا کول دا ظلم به کېدو او کدا سی به نو خپل به نو مال به سره نو نبی به تی عرض کول دا غی نکاح ته به شوق نه کول دا غرم دی په وړو وړو ماشومان او په ایتمانان باندې ظلمونه کول دلته الله فرمایي انصاف کول یې ټول سره جاهلیت والا ویل چې نه څوک د قوم نوم نشي ګټلی جنگ نشي کولی هغې له به مونږ مهر نه ورکوو زنانو له به مهرونه نه ورکوو نو میراث به نه ورکوو دا وایي په دې باندې څه کوي د دې حقدار خو مونږ یو ويستفتونك او دوی تپوس کوي ستا نه زما نبی فی النساء عبارت زنانو کې وفی المستضعفین هم دی دلته مستضعفین په باره کې هم تپوس کوي لکه دا وروسته راځي والمستضعفین من الولدان قلت ورته وایي زما نبی قل الله ورته وایي الله چې یفتیکم تاسو له فتوا درکوي دا الله فتوا ده فتوی نه مراد دی مضبوط حکم
الله تاسو ته مضبوط حکم کوي فيهن په بارد دي زنانو کې وما يطلع او حکم چې مستلې کېږي او بیانېږي علیکم په تاسو باندې فی الکتاب په دې کتاب د الله کې چې هغه دې صورت کې تیر شو کړ مراد یې ابتدایي آیتونه دي د سورۃ النساء فیتا من نساء اللاتی فبارد ایتیمانانو زنانو کے اللاتی اغا زنانا لا تکتونہن چنور کوتا سوویتا ما اغا مہر او اغا نفقا کتب لہن چمو قرقل شرد دیل بارا دین مراد ما کتب دین مراد مہر اندے دین مراد میراث اندے او نفقا اندے ددگا زنانو ببارکی چی ایتیمانانی دی او تاسو اغویلا اغه څنګه ورکوي چې کوم د دې لپاره مقرره کړی شوی دی چې میراث نه ورکوي مہر له نه ورکوي نفقې نه ورکوي وترغبون او تاسو رغبت کوي ان تنکحوهن چې په نکاح باندې والي دا زنانا وترغبون ان وترغبون معنا یو قول وګ دا وترغبون فی ان تنکحوهن چې د رغبت په سیره کې فی راشي نبی بدا معنا کې شوق کوي چې په نکاح والی او قدرت عن مراد وترغبون عن ان تنكحوهن نو درغبت پسې لکه چې عن راش په معنا د دغیر اعراض تاسو اعراض کوي د دې د نکاح نه مينو سره کوي د نکاح ځکه چې هغه بدغه بدرنګ بابا مال وسنو نبی به وسنو نکاح نه کوي او که خوري او به کوي الله رضی الله مبارک ایمان چې دی هغه حیثیت لري د اعمالو د پاره لکه د درخت یغه جړی چی جړی جی جی کده یو درخت جړی په مزک کې پیوسته نه وي والمستضعفين او تقوس کې دی په اړه د کمزورو کې معنا دا والمستضعفين معنا الله یفتیکم فی المستضعفين دا معنا او ته نبی الله د مستضعفین مبارک متاصل فتوا درکې او دی بارکیم درتوی کم چه مستضعفین دی من الولدانی دی ما شمانونا چلی دیر طور حق با دا کوئی با دقا دی اتیمانانو جنکو حق با ما دا کوئی زیتے با نکے او دا کمزوری ما شمان دا دی حق با ما دا کوئی و ان تقومو او دا چه تاسو کلک شیل لیتاما دا پار دی اتیمانانو بالقسط ایقا انصاف باندی اتیمانانو سر با انصاف کوئی وما تفعل وغشك ويتاس من خير سنيكا فإن الله يقلن الله كان به عليما أغديك أغيبان لكويا الله رب العالمين في كويا ديتاس شارسد خير كاركوا وإن امرأة خافت من بعدها نشوزا وإعراضا دا آيات تكلم دي مزيد وزاحة وتنوير دي باغسل وردير شمايت بانده چالتے ذکر کړي ناشزاد زنانا بدخویا واللاتی تخافون نشوزهن فعذوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن آغا آیت سره دې تعلق ده اداري مزید وضاحت ده آلتا خود سوا دا آغا زنانا و تذکروا چا آغا بدخویا وی بدخلاقا وی ندلتا دا بدخویا خاون تذکر کئی کله کله خاون بدخوی بد اخلاقی کنه دا غد لاسه کار خرابی کورنی اختلاف راغلی نبدی کی ترغیب دے صلح ته چه دی خزی خاون صلح فکار ده زکه د خزی خاون په جدای باندې شیطان ډیر زیات خوشالی و این امراتن او کچرتوی و زنانا خافت یریگی من بعلها دخل خاوننا نشوزا دا غد بدخوینا نشوزا بدخوینا او اعراض ان یاد اغد اعراضنا نشوز لیکی بظاہر کی مخالفت تا زیری مخالفت دی بدخوی دا نفرت اعراض لیکی باطنی مخالفت تا یا نشوز لیکی تبعی خفگان تا طبیعت رسی دیچ نفرت پکیر او اعراض ان اعراض لیکی قصدا خفگان کی سخبر امنی او قصدن چې دی وزانی مرا ورکړی یو غوسه کړی که یو زنانه د خپل خاوند د دې خویونو نه یریږي چې بدخویه دی او اعراض کوي د دې نه مخ اړوي نو فلا جناح علیهما ګناه نشته په دې دعا باندې یصلحا چې صلح وکړي
صلح وكذا دعنا بينهما قمين دي دعنا كصلح صلح كوال لا دا غبر أولا جي يعج كم دو كسان مقرر دي يو دا لك دا كوراني يو دا جيني دا كوراني ينا مخي كرشو أغيب الصلح دي دعنا وكي أو دي دعنا تغني سيئت وكي وي صلح زكا بكار دا جوا الصلح خير أو صلح خير دا خير كار دي صلح قطول بطول خير دي ذكا حديث كرازي إبليس روزانا دورزي بآخر كي خبل تخت لغي بدي سمندر بانده ندلت دا خبل الاخكر راغوندي كي آغيت دا تقرى تقا سان دي هوائي مخلوق نبدي كي شيطانان نرى پوت اخلي كارو بزيري واي شاب تفسك لدي يو اما پيو سليباني دا گناو كبلو دا وي سليم ندي كري زمان يو ولا راشي ما خز او خاول پر نه خود تر دې پر جدي او بل نه جدا کړ خم یو بل تر او پړ سو راو می پاره هغه وی راوی سي سینې ته را نږدې کی چې ته زما خو بچې تا سم کار وکړل ما نو ګور دی باندې شیطان خوشالي په دې اختلاف باندې او په صلح باندې الله خوشالي شیطان مو خوشاله وي الله خوشاله کی اوس یو بل جمله وي او احضرت الانفس الشح او کې خو دې شه دې په نفسونو کې حرس انسانانو کې د حرس ماده پرته دي چې ملي سم مطلب دې مطلب دا دی دا خزه دې راولګي دې خاون سره یو احسان وکي یو تحفه یو هديه یا د خپل مهر نه لکس شي ولا ورکی هغه خوشالي به دې باندې ابو چې ورزو سره جنگ کوم خفګان وسکوم او دا ما سره دومره احسان کوي زما دا کور والا ذکر جب نفسونو کی که خوده شهر یا شخ حرس او بخل دا شخ چده دا سته لیکی الحرس على منع الخير دسی حرس تا کراشی چی منکی دا خلقونا خیر چا تا خیر نرسه دا غرنگ عدم ارادت الخير للغير دیتوه لیکی بل چا تا دی دا خیر دا رسول سر اراده نی پزرکی دا اراده نکی چی بل چا تا خیر ورسی دا دیر ناکار مرز دی او د دې په حدیث کې بدیر راغلی وین تحسنوا اوسو دوه کارونه کوي خزي خاون لدا دوه صفات ډیر ضروري یو احسان خپل جرم او بل تقوا چې د اختلاف نه ځان بچ کې تقوا وکړي وین تحسنوا او که چېرته تاسو احسان کوئ خیرسته ژوند کوئ وتتقوا ځان بچ کوئ د اختلاف نه فإن الله یقینا الله کان بما تعملون اغدی پر عملون چې تاسو یې کوي خبيرا خبردار ولن تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء ولو حرصتم دا آیت متعلق دې مخکې سره معنا دا خاون لا نشو دې عرض نه دی وکړ البته د زړه محبت چې دې په دې کې برابرۍ نشي راتللی خودم را ده چې بظاهره کې به یو شان نظر کوي خپل بیبیانو ته یوې ته به پوره نه ورکېږي چې بس صرف یوې بیبي ته توجه ده او د بلې ته اړو توجه نه کوي هسې زوړنده کړی ده نه طلاق ورکوي نه ورته ښځه وایي بعضې خلکو کې دا بدبختي وي چې بل واده وي دوه نکاح ورې درې نه چې بل واده وکړي بیا هغه مخکې ښځې ته نظر نه کوي داسې مه کوئ د زړه مینه چې دا هغه جدا شي په هغې کې الله تاسو نه رانیسي او هغه ستاسو طاقت کې نه ده چې تاسو که ډېر حرس وکړئ چې زه به د محبت کې عدل وکړم نه شي کولی ځکه د زړه په مینه الله تا نه رانیسي خامخا یوې سبه لږه مینه زیاتوي بلې سبه لږه کموي یو به خدمت ډېر کوي یا به مطلب دا دی بل څه صفات پکې د هغې د وجې نه به ګران انسان ته ولن تستطيعوا تاسو هېڅ چېرې طاقت نه لرئ ان تعدلوا چ عادل لو انصاف وکي بين النساء وما بين الزنانه وكي ولو حرصتم اگر کتا سدير حرس وکي سبحان عادل نشي کول عادل في المحبه مراد دي ور ظاهر کہ هو عادل کی دل دمانا ده ولن تستطيع ان تعدل من في المحبه تاسو طاقت نه لري چې عادل د زنانو مینس کې وکي په مینه کې رسول الله صلى الله عليه وسلم تم پټول بیبیانو کې عائشه رضی الله عنها ډیر ګرانه نبی ابا ویلی یا اللہ ما پا آغا سمانی مرا نیسا چه زمان اختیار که نده ده زلو مینه خو زمان اختیار که نده کرده نده زلو پا مینه اللہ نیولم نکه
خامخا به یوې سره مینه لږ ډېرې بلې سره لږ کمه خو ظاهره کې به یو شان نظر کې فلا تمیلو نمو ورکږېږئ یوې زنانه ته کل المیلې په پوره ورکږېدو باندې فتذروها چې پرېږدئ تاسو دا بله کالمعلقه په شان د ځوړندې یوې ته د مکمل توجه ده او دا بله داسې پرېږدي ځوړند ده ځوړند سیز دې ته وایي چې نه بری او نه ښکته او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي اگر ټوکړه شي شي د الا وهي القلب هغه زړه د زړه سره او د دماغ سره د انسان د عمل دومره تعلق نه لکه څومره تعلق شي د اکیدی جی جی یعنی زړه چې دی هغه اماجګه دی او ځان ساتي د ظلم بین النساء تقوا مرد التدال چې ځان به بچ ساتي د ظلم نه په مابین د زنانو کې فإن الله يقين أن الله كان غفورا رحيما قد يبخنكم كرحم ولا وإن يتفرقا يغني الله كل من سعته تسلي دي آيات كوس ووقت عدم الإصلاح كي إسلام رازي جورخ مرازي دي خذي خاون اختلاف دير شديد دي حتى چدوان دي غم نجوداشو وإذا بس أريو بالله بل دبلنا بي پرواكي وقبل فضل بانده خزی رب اللہ چرتا بلزے کی خرش تور کی و خواب بلزے کی و بل نکاو کی و این یتفرقا او کجوداش لا دوانا خز خامن جوداش یغنی اللہ بی پرواب کی اللہ کلن هر یو لرا من ساعته پو وجه دخبل فراخی دخبل فضل و فراخی پو وجه بی اللہ رب العالمین بی پرواب کی و کان اللہ دی اللہ واسعا حکیما فراخ فضل والا حکمت والا ولله ما في السماوات وما في الارض اوس دي ايتونو کې دعوه توحید راوړي درې ځلې راوړي ولله ما في السماوات وما في الارض بیاوي فان لله ما في السماوات وما في الارض بیاوي ولله ما في السماوات وما في الارض بار بار وي دي کې تذکرہ ده الله د قدرت بار بار دي ده بار او دته یو مخفي پټ ربط ده چ ګوره په دې احکامات باندې د امر کې ذکر شو هغه سړی عمل کولای شي چې هغه د الله قدرت خمنې کړي ولله خاص د الله اختیار کړي ما غصا فی السماوات ایش پاس مانو کې دی او ما فی الارض هغه چې بزمګه کې دی ولقد وصینا الذین یقینا پوخ حکم کړي موږ هغه کسانو ته اوتو کتاب چې ورکړي شی دی ورته کتاب الله ما اهل کتاب ته حکم کړي من قبلكم استاذ نمخ کی کتاب اور کرے شو و ایاکم تاسو ته دا حکم کړی یعنی تقوا الله چې الله نو یری گئی دا حکم مخکومتون ته مومن ته مرد د تقوا او ان تکفرو او کچر ته تقوا نه کوي کنه تکفرو معنا څه ده تاسو انکار کوي د تقوا نه دا تکفرو د کفر انت په مقابل د تقوا کې راولای یعنی احکام الهی باندې عمل نه کوي داخل کفار سره مشابهت دي ځکه وین تکفور او یا حقيقي کفر مراد دي انسان کفر کوي نعوذ بالله د الله احکام نه مني نو معنا به دا وین تکفور بالشرك فلا تضره شيئا تقدير دي به عبارت کو کفر کوي په شرک کولو سره نبی ګور تاسو الله له ضرر نشي ور کولی وليس فإن لله بس يقينا ده الله باختيار كي ما وصف السماوات ايش بس ما هو كي وما في الارض واش بس ما كي دي او وكان الله دي الله غنيا حميدا غنيا الله رب العالمين بي پروا دي بي حاجت دي حميدا سايل شير ما نادى دكت ده الله بندگي نك او تقوا نك يا وين تكفر كفر كوي الله غني ذات تاتو حاجت نشتري ستا بندګۍ تا وخت محتاج نه دي او حمیده زکه وي ټول حمد مو وایي دا ټول کائنات ول حمد وایي افاسم حمید دی کنه ټول کائنات د الله حمد نه وایي کتي ونه نه دا غو هغه صفت د حمید کې خو فرق نه راځي افاسم حمید دی ستایل شوی ذات ولله خاص د الله اختیار کې ما وصف السماوات ایچ پاس مان کې دی واچ پاس مګه کې دی وکفا بالله وکیلا او پورا دی اللہ تعالی زیموار گورا دریز علی دی سیبیر وللہ و فا ان للہ و بیوی وللہ دا اول ذل للہ
دی کی اشارہ وی تقوا تا جبرا تقوا اختیار کے اللہ نو یہ رہے گئے کائنات طول دا اللہ دی دویم زلی ویر اللہ غنی دے ستاسو کفر و لنقصان نور کئے درہم زلوی اللہ وکید و قادر دے ولی تاسو چکم دے مخالفت کوئے وصوی این یشع یذہبکم ایوہ الناس دیتے لے کی دا دنیا دا عذاب یرا گور اللہ پا دیوی قادر دے تاسو بلی رکی او نور خلق براولی کن ابدا اللہ تابی دائری او صحیح بندگی کو ان کی بھئی دلت ابن کثیر دا صلاف قول نقل کرے دے وی ما احوان العباد علی اللہ اذا عصو امرو وی دا بندگان پا اللہ بانی سون سپکشی چکل دوی دا اللہ دا امر مخالفت کی اللہ رب اللہ نمتے سپکشی مثلا جزا پتا سکو این یشکو وڑی اللہ یوہبکم تاسب فناکی ختم بم کی ایوہ الناس وی خلقو وی اعتل آخرین اور رابو لی اللہ نور خلقا اللہ تاسب سے محتاج ندے اللہ وڑی تاسب لدے مخدز مکنہ ورکی عذاب بدبان راوینی النور خلق با اللہ راوینی آقا بڑیر نیکانا تقوی داری نچے نور راوینی نتخلی نتد اللہ بندگی وکی کنسے وکان اللہ دے اللہ علی ذالک قدیرہ قدیبان قدرت لرن کے ستا پا فنائی بان ور اللہ قادر دے چتا فنائی ختم نکی وعذاب در بندر آوینی من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والاخره ديك ترغيب ديال الاخره في الدنيا كي دو قسم خلق يو اغدي تش عمل دني كي كي يصير الدنيا بغاري هذا بي وقف صالح دوم اغدي تش عمل كي الدنيا بغاري اخره الدنيا ضرورت ما لا توي اخره مغاري دوا لك لا سوي بقره كي ندير شي نلوي ما ساخذ دوار اشتكى ما سقط دنیا و آخرت دوانه دیگه دوانه ران واری نگواره که صرف دنیا جدی نگواره و صرف دنیا تلی نظر ده من کانه یوری دعا سوک چه اراده لری گواری یعنی پا بدله ده خپل نیک عمل که گواری ثواب دنیا بدله ده دنیا نفهو سفی ده خبی وقف انسان ده ده قمقل زکا فعند الله پس ده اللہ تلا سرخ ثواب دنیا والآخرة بدلی دا دنیا و دا آخرت دوار نشتا دے نچے دوار نشتا نفلیت لب ہما دوار دے دی طلب کی کن او یا فلیورد ہما دا دوار ارادہ دیو کی کن اللہ رب العالمین نچے سوال کی دوار و دیو گاڑی او بازی ودلتا تقدیر دے بارت دا دے فلیت لب افضل من ہما پا دی دوار کچکم افضل شد یا غدیو گاڑی خود دوار نگوختیش لك مخد دعاءان كثيرة شو سورة بقرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الدنيا حسنة تغار داخلة تغار وكان الله دي الله سميعا بصيرا أوريدنك لدنك ذات يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله دا آيتوس دا چکم بحث روان دے دی اسی تا تیمہ کی لگے دے اور جواب دے سوال لے چمخ کرنی احکام چکم ذکر شو پدی کے لگے سو کراو لگے دخبل مور پلار یاد رشتہ داران لحاظ کولی شی کنشی کولی وی نا تازو انصاف کولی او دا غرم گلوائی چی کولی بیان دا حق بکولی اگر کدی ضرر پتابان دے دے ستا په خلاف کې دا بیان راځي یا ستا د مور پلار یا د خپلوانو د دې پروا یې مه ساتي نو د چا د غریبۍ د مالدارۍ پروا به م نه ساتي بعضې خلک په ګوایۍ کې داسې وایي یاره که ګوایي کوم دا سړی غریب سړی دی نو زه د ده خلاف څنګه ګوایي وکړم الک د چا د غریبۍ پروا مه ساتي نو د چا د مالدارۍ پروا به م نه ساتي دا سړی خو ډېر مالداره سړی دی معتبر سړی دی زه د ده خلاف څنګه ګوایي وکړم اللہ وی تپ دیر میرا بانا نہیں زپ میرا بانا دلتا خبر دا حق دا تا بیان دا حق وکا کد غریب خلاف دے و کد مالدار خلاف دے کد پلار خلاف دے و کد مور و کد خپلوان دا خبری مکہ وبکی یا ایوہ الذین آمنوا ایمان علاو کونو قوامینا شیطا ستلک و لعر بالقسط پا انصاف باندے کلک ودری گئی پا انصاف باندے قسم مطلب دارے ارچا تخفل قل حق ورکے عدیتے نے کیا قانون دو حقوق الراعی والرعی
د حاکمی وقت او د عوام حقوق طول بس ای سیدا کی عوام بر لگی د حاکمی وقت حقوق خیال بساتی حاکمی وقت بد عوام خیال ساتی چې فیصله کیږي په ملک نظام بد عادل د انصاف به گواہی خبر راشی گواہی بد حق کیږي دیک بد چا د دوستی یا د رشتہ داری لحاظ نه کیږي بلکې د حقوق رعایت به کیږي نو عدل چې کوم دی په ټول امورو کې پکار دی عدل چې دی دا په ما بین د اولاد کې پکار دی عدل په مسله کې بعض خلک چې مسله بیانوي په غلط انداز باندې بیانوي لکه صحیح مسله بیانوي عدل نه کار والا د خپل مسلک یا د فرقې لپاره یا د تنظیم لپاره دین ګډوډ کړي عدل نه کار نه وي حق ته به باطل وي او باطل ته به حق وي ولې داسې کوي عدل کوه او دغه رنګه په دعوت کې او په بیان کې هم د عدل نه کار اخلي نو ځکه الله ایمان والا و کلک ولاړ اوسېږئ بالقسط په انصاف شهداء لله گواہی کون کی بے دا اللہ دا پارا بیان کون کی دا حق بے دا اللہ دا پارا حق با بیان ہوئی پا گواہی کی خبر چی کوئی گواہی کوئی دا حق دا اللہ دا پارا ولو علا انفسکم اگر کدا استاسو دا نفسون پا خلاف کیوی اگر کدا بیان ستا دا نفس پا مقابل کی رازی تا تب کلک تکلیف ملاوی کی ملاوی دیشی خیر دا خود بیان دا حق وکا اویل والدین یا د مور پلار په خلاف کې ول اقربین او خپل خپلوانو په خلاف کې کله به یو د حق د بیان ټیم راشي پلار هم موږ نه خفه کیږي مور هم خفه کیږي چې تا ولې د حق خبره وکړه نو خپلوان به درته کله خفه شي چې زه خو ستا خپل ومه څوک به زه دې تر ومه او زه دې ماما ومه او تا ولې داسې خبره وکړه او داسې فیصله دې وکړه ورته زه به فیصله د الله لپاره کوم ستا لپاره به زه دین نشم ګډوډولی وس الله یو بل خبره کوي چې په دې فیصلو کې د غریبۍ او د مالدارۍ پروا مې ساتي کنه بعض وخت شیطان تا ته دا شبهه راچا چلکا دا سړی چې دې د خلاف کزې ګوي ورکوم دا سړی ډیر مالدار دی ډیر مخوري سړی دی بیزت نشي الله دې دې خبر پروا مې ساتي کله کله به یو غریب سړی په مقابل کې خبر راځي تا ته شیطان وایي مړ غریب سړی دې سړي پرې له ما دا حق روايه ده نن وی وایا الله فرمې ته ډیر مهربان نه ذکر ډیر مهربان نه د توس پر دې حق تړلې شوی دی د دې بل چا د حق لپاره خبره وکړه د دې سړي غریبۍ او مالداري ته مګور دې ته قانون وایي کله ای یکون کچرته وی دا سړی چې دا پچا باندې گواہی کیږي ای یکون کی زمیر راجی دې مشهود علیه تا پچا چې گواہی کیږي غنی مالدار دې او فقیر یا غریب دې فاللهم الله چه اولا بهما دیر می ربان دی په دیوانو باندې الله پستان دیر می ربان دی نته په ځان نخپلی می ربانی نه مکه وجه حق ته پټه او گواہی د حق نه کې فلا تتبعوا الهوى تابعداري د خواهش مکوي ان تعدلوا دا چې تاسو مخ اړوي د انصاف نه د خواهش تابعداري کې او د انصاف نه مخ اړه بعض ویل ته الله حزت دی منه الله تعدلوا د خواهش ته بیداری م کوئ چې تاسو لږې عدل نه کوئ و ان تنو او که ژبې واړولې د حق د بیان نه و ان تلو لی اللسان دې ته و چې ژبه کې دا خبره ورانه راورانه کړي هغه وایي که نه وایي جول شان یې وکړه جول کوي باید سړی په خبره کړي سمه خبره کوي جول مو ول وکړي یا د بوس د لاندې اوبه یې وایي تېرې کړې خلک وایي زموږ د خلکو مله ښه دغه کتلي دي دا اصطلاحات دې لپاره جوړ کړې هغه دغه کې وایي هغه اردو کې وایي خبره ګول مول کړو ګول مول باندې خبره وایي یعنی سم خبره نه کیسې چې به تاوي را تاوي الله دې سم کوي کتا ستلو چې به اړوي را اړوي د حق بیان نه او تعرضو یا مخ اړوي د حق نه فإن الله یقینا الله کان بما تعملون خبيرا هغه دې په عملونو چې تاسو یې کوي خبردار ده استاذ بعمل الله خبردار دیگه.